السلام علیکم تاسو ته زه په پاکستان سندونو کې او دې سند جرمني کې چې دا کوم سند دی البري ور ودی دی کې د فرق خیم دا چې کله نه دنیا جوړه دا په دې ځای روان دی او دا دلته څه انکروچمنټ نشي کېدی ولې حکومت سخت دی عوامې ایماندار دي او زمونږ خلک چې کوم دی نو دریای کابل کې چې دی نو غاړو تام ورته راورسي غاړې هم کابو کړي خوړونه هم کابو کړي که پروټیکشن وال دا اوس دا پروټیکشن وال د مخامخ دا په دې شي چې 200 کال شول جوړ دی چاغه نکمې نشي ورانولې او موږ پروټیکشن وال چې کوم دی ټیکاداران ځان ته غلو پولیټیشن ځان ته غلو بیوروکراسي ځان ته غلا بیمانی په بے حده صدا سے غلط کار پاتے نه دی موږ دی پاکستانیان نه چې نیمو کړه غلاګانې موږ کو ډاکی موږ وو غنګپی موږ کو چې کم دو نمبر کارونه دی هغه موږ کو او بیا خیری سیلاب راشي دا سیلاب پتی خلکو لینا راضی دا ایماندار دی نیک عمل دی یو کلمه نه ویلی باقی چې کم دنو جنتیان دی او تاسو چې کم ده کلمه مون ویلی او هغه دروغ غلاګانې کرپشن په نوم چې کم غلط کار دی تاسو کوی سپریدی نه سماف کوی نه نو بیا داسې سیلابونو ته ټینګ شئ نو داسې سیلابونه بن راځي او هر قسمه حادثات به در باندې راځي بیماریان به در باندې راځي اوس هم دا سره ټیم دی سړی زامن شئ دی ملک سره لږ مخلصه شئ او دا څومره چې دا غیر اخلاقی کارونه دي دا پرېدی نو الله تعالی به در باندې رحم وکړي او که نور چانه نه زده کوي دی کافرونه لږ څه زده کوي لږ شرم او حیا بندر کې راشي او ورسره به د خپل ملک ایماندار او مخلص هم شئ ډیره مهرباني خفه کېږئ مه لغونه ګرم لړمه